د چترال ایون سیمینا تعلق لرون کې خلکو سو کال مخ کی جنگلات کټای او ټیمبر مافیا پزیت احتجاج کی نیولې شوی ایون کسانو د رهایی لپاره احتجاج وکړو. مظاهرچیانو چترال بازار کی ریلی اوستا او دغه بیگنا کسانو رهایی کولو پاړه نارې وهل. سو کال مخ کی د چترال ایون پسیمه کی ټیمبر مافیا پزیت احتجاج شوی وو. دغه احتجاج دوران هغه ټایم ڈی پی او عبدالرشید په حکم باندې پولیس نه صرف مظاهرچیانو باندې لاټی چارج او آنسو گیس شیلنګ کړی وو، بلکې دغه مظاهرچیانو باندې د دهشتګردۍ دفات هم لګولی وو. دغه دفات په تحت ګڼ شمیر کې خلک نیولې شوي وو، کم چې وس مختلف جیلونو کې بندي. په دې اړه مظاهرچیانو صدارنګ وویل او غیر قانوني کټای په حق لباندې د هغو احتجاج او د هغه احتجاج په نتیجه باندې هغه خلک چې کم دي په هغو باندې د دهشتګردۍ چې کم الزامات نو هغو زمونږ د ټول د چترال د اولس د لخه مونږ نن د هغو مزمت کو. حکومت نه دغه غوښتنه کوو چې دغه کسان چې کم دي د دهشتګردۍ چې کم الزامات په دې لګل شوی دی نو دا دې زر تر زره ختم کړي او د دې باعزت طریقه باندې رهایي دي مونږ. اشپک کسان چې کم دے دا تیمار گرا جیل کی دے زمونگ لس کسان یو لس میاش کی گی داغا چترال جیل کی دے اس دہشتگردی نام باندی کی پدے باندی دہشتگردی ادلاغ نے کی گی دا سراسر دے آئون دے قائدیان و سرا ظلم دے دا کسان چې کم نیولی شوی دے دے کسان زر تر زر آزاد شی. مظاهرچیانو صوبہ خیبر پختونخوا کی انصاف پنوم باندی راغل حکومت نا غختنه وکلا چې دغه بیگناه خلق دی رها کړی شي او خپل اختیاراتو د ناجایز استعمال باندې تیر چترال ڈی پی او عبدالرشید خان په ضد دی کاروایی وکړی شي. محمد علی شاہ کاکا خیل، خیبر نیوز، چترال.